سیکشن 4 دا ځای ورته بے پلارا او بے مورو لگیدو دا ځای ورته بے پلارا او بے مورو لگیدو زمونږ په علاقہ کې سیکشن 4 لگیدو چاپیرا پر پرات دی د مدونا مسکینان اوٹونا ترن یو سی پا خوگا کی لیڈران ڈوڑای کمو پیدا کرا یو اوبو پسی پریشان چانکڑو پای اخلاص را تا مشکل جواندون آسان دا ظلم دا غلاس پا هر یو کورو لگی دو زمونگ پا علاقہ کے سیکشن 4 لگی دو دا وچ نیر بلون نشی چی مونگ ناستیو پا کی غلی دا چا پا کی دا دمرا دا امت توری بیللی فصلون خلا پریک دا انسانان تندو سی زلی را پاس ای پختانو پا خوب مسترگی ورغلی ننستاسو غر کے دلو پس زورو لگی دو زمونگ پا علاقہ کے سیکشن 4 لگی دو خبرا پا جواب کی حکومت لازمی دا دا کور خبری ندی دا جرگا پا اسمبلی دا چی غلے غلے کی گنو پا دیمی تسلی دا غریب استا جولی دا مشرانو نخالی دا خبره په جواب کې حکومت ته لازمی ده د کور خبرې نه دي دا خبره دا جرګه په اسمبلی ده چې غلی غلی کېږي نو په دې مې تسلی ده او غریب ستا جولۍ د مشرانو نه خالی ده دا ستا په اتفاق باندې څه اورو لګېدو زمونږ په علاقه کې سیکشن 4 لګېدو هغه مشران څه شو چې اوټونو ته راتلو به تناس بوی پزمکا پا صوفو کی کیناستو با پا خورو بانده ڈک شستا چرگان چه خورو با واپس چه براوان شو غاخ که ڈکی وحو با قسم ده دا خوما تا آرام خورو لگه دو زمون پا علاقه کسی کشن 4 لگه دو دا گڑی فیضولا دا علاقه دا باغوانانو دا ظلم انتها در بانده دیر شویارانو حمد زان که پیدا کری مشرانو کشرانو نورمتی روی جوان لکا پشان دا بزدلانو جوان دون دا پختانو را تا پیغورو لگی دو زمونگ پا علاقہ کے سیکشن 4 لگی دو تا پوس چی میں اونکری بیا پی نوائے نکاوم ادبار تا پوس چی میں اونکری بیا پی نکاوم ادبار دا خپل قیمتی اوٹ بکرم اٹک سین تا گزار چستا دا بچو جال در نخپل اکری سرکار میں یوسف غمزدہ وائی بیا با او گوری اشار دا زلمه بیا د نام پښتونه تورو لگیدو زمونږ په علاقه کې سیکشن 4 لگیدو.